نو سوټي خان ځان څه په چل ول لرې ځي ته ورسو، نو هلته د یوې ونې شاته پرېوت او پټ شو او د یارې ناسم په ګړبېدو ششنېدو او ټوله بیپې تې کته خپو ته راکوزه شوه او جړا یې شروع کړه. نو په هغه 100 روپۍ چې غولولی و، نو د غرونو لیونی ورته کار شو چې مولا دې غر که، ته د هر ځي نه تښتې، موږ له تښتېده نه بلکې مقابله پکار ده چې د خان لور ته ځان ورسو او رازاده یې کړو. او که دا هلي نو کیسه ورانه ده، ځکه ستا د لاسه چې ما څومره منډه وهله که نه، نو که دومره منډه ما په اولمپیک کې وهلی وی نو اوس به مې ګولډ میډل اخیستلی و. غرونو لیونی ګورې خبرې نشو کولی او چاړه و، خو سړی په اشارو پوه کړو. خو هغه سوټي خان بیا هم فریاد شروع کړو، ای د غرونو لیونیه لور مې شه که نه، ما د دې غول ځای نه وباسه، غول مې خوړل نه چې دلته راغلی یم، 100 نه چې 10 روپۍ بدله درکړمه. نو د غرونو لیوني ورته په اشاره ووي چې د خان لور به بیا څوک ازادوي. نو سوټي خان ورته ووي پرېږده هغه خیره نه، د هغې او د هغې د پلار دې خدای بېخه بوټان وباسي، داسې انعام زما نه دی په کار، او ته ډېر نر سړی، ته به یې په یوازې ازاده کړې، خو ما د دې ځینې وباسه. نو د غرونو لیوني ورته ووي چې بس را رسېدلي یو، خو ته لږ همت وکړه د دې ځغلېدو نه قلار شه او واپس ته تلی شي. هلته دې نرې ویل دي چې داسې لاړې خلک به دې بیا په چمپلو ولي. نو د غرونو لیوني سوټی خان بیا ترلاسه کړو او سوټی خان بیا رضا شو تلو ته. نو سوټي خان پټ په زړه کې ووي د دې بلاګانو د خوراک نه خو هغه چمپل خوراک ښه دي. چې روان شو نو سوټی خان په ځمکه د چینجي په شان روان و، و چې څوک مې ویني دي، او په زړه کې ځان ته او جټکه خان ته ښه مضبوطې خیرې کولې چې ما ته چا وې راځه. په تلو کې سوټي خان اخوا دېخوا کتل، چې کله د ځنګل منځ ته ورسېدو نو د ده نظر په هوایي کوپړۍ پرېوت چې د دو سیټ ته را روانه وه. چې سوټي خان د نواز شریف دا کوپړۍ خپل طرف ته په راتلو ولیده، نو د سوټي خان منډه بیا وګورې وروره، او شاته غرون لیونی په غوسه کې شو چې دا څه ولې دی، خو بیا وتښتېد. نو هغه پسې هم شاته راوویل چې دا سړی چېرته ورک نه شي. نو سړي بیا ځان په منډه د ونې شاته را رسولی و. نو چې د غرونو لیونی راغی نو بیا ورته کار شو چې ته بیا را وتښتېدې، ته ما په خبره نه وي پوه کړی، یقین وکړه په دې کې د یېرې څه نشتي، دا تش بادونه دي، الله به خیر کړي. نو سوټي خان ورته ووي یرګه زما نه خلاصه ده، خو دې خاطر وکړه یاره، ته خو به نه یېرېږه، نه په تا څه اثر کوي، لیوی خو مونږ به پې د وړو د پیړې په شان واغېږي، قسم دی که نور یو قدم لاړم وروره، 3 پیرې مې ستا ومنله، حقه یوه منډه ده وروره، هېڅ نه کېږي وروره، ما نه قلار شه وروره، ښه ځه ورکېږه. د غرونو لیوني ورته ووي چې هی تیزنه او روان شو تی، ولې چې هغه پوه شوی و چې د نور اخوا تیاره ده.